اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. پروگرام حماد افیشل سرا ستا سرور خو حاضر دے، خو ما سرا خوا کی چی کمی دے افسر بغان بائی دے چی پپی خور کے دا مشاہرے کم پروگرامونه کی گی او دا ادب چی کم پروگرامونه کی گی، نو ہر زی کی دی موجود وی او دی خپل ہم یو شاعر دے، غزل ہم لکی، شعر ہم لکی. نو افسروان بھائی، نو مونگ دا شعر شاعر نمخ کی دا ویلو نمخ کی مونگ تا صرف او صرف تم رہو چی دے زندگی نن سبا سنگ روانہ دا، او دا زندگی آغاز کم زینہ کرے، او کم زی کی نن سبا اسی گی اور کار نن سبا سکے، نو مونگ تا افسر افغان بھائی ہوئے. حماد صاحب ډیره زیاته مننه کومه ستاسو سومره چې حماد افیشل د یوټیوب د لارې مونږ ملګری ګوري ټول دې زما سلامونه هم واخلي. بل ها ملګری به پیژنې او کوم چې نه پیژنې، نو افسر افغان مې نوم دی. د زله شانګلې لړنۍ سټ ګل آباد یو وړه شانتې سیمه ده، هغې کې په کال 1991 کې زیږیدلی یم، او هم هغه ځای نه مې زده کړې ترلاسه کړې دي. بیا 14 مې د ملکنډ پوهنتون نه وکړو، 14 مې پېښور پوهنتون نه وکړو د رسنیو زده کړې، کوم ته چې جرنلزم اینڈ ماس کمیونیکیشن وایي، او بیا مې پسې ایم اے پښتو هم وکړه. بیا پښتون یو ټلویژن هغې کې مې کار وکړو، شمشاد ټلویژن کې مې کار وکړو، خیبر کې مشرق ټلویژن نه مې اوس په دې وروستیو کې د اور او رکی په نوم باندې د سلو پروګرامونو یو سیریز وکړو. اوس دا وخت په پښتونخوا ریډیو کې او ریډیو پاکستان کې د یو براډکاسټر په حیث باندې کار کوم، او شعر و شاعری سره مې حلقه ده، ادبي ریاضت هم روان دی. نو بس دغه ژوند دی او ډېر ښه روان دی، خوشحاله اوسئ. ډېره مننه. او افسر افغان بھائی نه مونږه لیک شعرونه وورو، غزل وی مونږ ته به وایي. افسر افغان بھائی لومبیا به راته غزل وایي که شعر به راته وایي؟ لومبیا به درته یو دوه شعرونه وویم او بیا به درته غزل وویم. شعر دی وایي چې زه وایم چې د جبر د بلا غاښونه مات کم، زوایم چې د جبر د بلاغه خونه مات کم، زوایم چې د هرې نارواغه خونه مات کم. او تسوای چې زبنو د حق خبرې نکړم، تسوای چې زبنو د حق خبرې نکړم، قسم مې په خدای و مچ ستاغه خونه مات کم. او یو دو شیرونه راته نورم را دیږي، وای لکه سپین غر چې د زمکې نه اوچت دی، لکه سپین غر چې د زمکې نه اوچت دی، په پښتون فطرت کې دومره شرافت دی. او د انکار د جرأت هم بلها مزوي، مسلسل اقرار والله چې اذیت دی. او د نشو او تماشو به څه لذت وي، د نشو او تماشو به څه لذت وي، د لذت انتها څه د اطاعت دی. او د لنډ بهر یو غزل دا دې زمونږ دې ملګري ته ډالۍ وي، دا ډېر اهلي ذوق ښکاري، په دې شعرونو ډېر پوهېږي. وایي چې یو خو زوروره ده، یو خو زوروره ده، سمه جنگ ببره ده، او تور کمیس د سروې قد دا جوړې ده بره ده، تور کمیس د سروې قد دا جوړې ده بره ده. او دلته چې مکتب ته ځي پیغله سومره نره ده، او مکه مکه موله امن خو کونتره ده، مکه مکه موله امن خو کونتره ده. دا جنۍ ټپې وایي مانه معتبره ده، او دې مور نه بچی رک دی دا مور چې اوتره ده، دې مور نه بچی رک دی دا مور چې اوتره ده. او دا چې په کړس کړس خاندي دا زما د سره ده، او زه په نوم افسر یم دا پوره افسر ده، داسې هم افسر یم. شعرونه خو راته وویل افسر افغان بھائی، شعرونه نه بعد ګورو چې مونږ ته به اوس غزل وایي، نور څه د سره نور څه داسې متعلق د شاعر ادب باره کې څه نور څه ورسره نو هغه مونږ ته هم ډالۍ کې، ځکه چې کتون کې وکته دا شعرونه مو کته خودی نه بعد هم تاسو مونږ ته لږ نور څه مو وایي. ترنم کی جی جی ترنم کی یو غزل ضرور ضرور بالکل ترنم کی دی ملګری غوښتنه وکړه، دا ډیر خوږ یار دی. ترنم کی دغه کلام تاسو ټولو ته ډالۍ وي، دا ډیر مخ کې لیکلی. کما چرتا پلا سو کې ستار غستې دے، الله رانا د خپل برخ کار غستې دے، الله رانا د خپل برخ کار غستې دے، ما ستار غستې دے، رانا کار غستې دے، رانا کار غستې دے. پردی جامې ګنڈل زما د دوو روپو دښمنه، پردی جامې ګنڈل زما د دوو روپو دښمنه، ما ټول عمر د مور مشین لتا رغستې دے، الله رانه د خپل برخې کار غستې دے، رانه کار غستې دے، ما ستار غستې دے، ما ستار غستې دے. پښت اولاد کې دا سړی چې داسې میراث کاری،
پشت اولاد کې دا سړی چې داسې میرات ښکاری، اے دے سڑی والله چرتا ازار اغستے دے، اللہ رانا دخ پلے برخ کار اغستے دے، رانے کار اغستے دے، ما ستار اغستے دے، ما ستار اغستے دے، د مصر په بازار کې په خایس باندې بولی وا، د مصر په بازار کې په خایس باندې بولی وا، ما نوم پکې د خپل افغان په جار اغستے دے، الله رانه د خپل برخ کار اغستے دے، رانه کار اغستے دے، ما ستار اغستے دے، ما ستار اغستے دے. ډیره مننه افسر افغان بھائی، ډیره مننه، خوشحال اوسې افسر افغان بھائی. دینه بعد براته س ډالیا کې داسې س غزل وی در سره غزلونه کلامونه خو ډیر زیات دي. یو به درته داسې یو غزل ډالۍ کړمه، وای چې په هغه لیونۍ پسې ګودره جاړم، په هغه لیونۍ پسې ګودره جاړم، رامس شمړه پرېده مازیګره جاړم، او یو سکانې غرسنۍ درنه خندا واغستوي، یو سکانې غرسنۍ درنه خندا واغستوي، همت وکړه سړی شه زورور جاړم، او چې زیلو کې ساتل به د چینجي د خود غرضۍ، چې زیلو کې ساتل به د چینجي د خود غرضۍ، راو چور لراغړز وه نختره جاړم، او پیزوان غواړي امیل جاړي نتکۍ پسې خفۍ، پیزوان غواړي امیل جاړي نتکۍ پسې خفۍ، افغان دی لا ژوندی دی د زړه سره جاړم. مننه، خوشحاله اوسې افسر افغان بھائی. اول خو راته دغه وایي چې تاسو د افغان نوم زرمندی خې س افغانستان سره تعلق لرونکي دی څه؟ دا ډیره مهمه پوښتنه وکړه تاسو. ایډوارډین یې زمونږ ټول نوي ځوانان بګوري، دا یاد ساتئ ځوانانو، منګه د تیرو شپږو زرو کالو راسي افغانانو، او د تیرو دوه اویا یا د یو اویا کلونو راسي پاکستانیو. افغان چې دی دا د هر پښتون نسب دی، دا نسل دی. مونږ ته اوس هم په ډومیسایل کې قام افغان لیکلی کېږي، دا زمونږ قام دی. زه د شانګلی یم په بنیادي توګه، خو چونکې زه په قام باندې افغان یم، ته هم افغان یې، زمونږ دا ملګری هم ټول پښتانه چې دي هغه بیسیکلی افغانان دي. مونږ یا پښتون یا پټانو یا افغانو، نو لہذا دا په دې وروستیو کې یو ډېر زیاتیو شو په پاکستانی میډیا باندې. مونږ د پاکستان احترام کوو، د پاکستان سټیزن زو دلته اوسېږو، خو بهر زما قام او زما شناخت زمانه نالي. ته چې یو قام محکوم کې دا غنه بر ټول ناول جبه والی، دلته ګوري زمونږ پښتو څومره سټیروټایپ شوی ده. په پښتو کې څوک خبرې کوي دل خو اردو نه ورزی او د انګلیزي نه شویلې، یا زمونږ سپیشلی دا فیمیل چې دي چې تاسو خبرې شروع کړي ټیک ټاک په پښتنې، جی آپ کیسے ہے، آپ کہاں سے، نو ولې ځاله لکه. کم څوک چې د مور جبه نه وي یاد ساتي، هغه قامونه بربادیږي، هغه تباه کیږي. سنسکرت یو ژبه وه په انډیا کې، هغه لاړه روکه شوه. عبرانی یو ژبه وه، هغه روکه شوه، ځکه چې دې خلکو خپل د مورنۍ ژبې سره انصاف ونه کړو. څوک چې د خپل قام نه او د ژبې نه منکریږي، دې مثال دی چې د خپلې مور او پلار نه منکریږي. زما مور افغانه ده، پښتنه ده، زما پلار افغان دی، د دې خاورې پیداوار دي. نو لہذا افغان زما تخلص دی او هر پښتون افغان دی. نو زه یوازې د یو چا نه یم، بلکې د پوره درست افغان. هغه که په امریکا کې دی، هغه افغان دی، هغه که په افغانستان کې دی، او هغه که په ما یو شعر ډېر مخکې لیکلی و چې د فکر لیونۍ نه یم جانانه، زه لا دومره لوی سړی نه یم جانانه، او شهریت مې قومیت داسې مفلوج کو لکه زه چې افغانۍ نه یم جانانه. نو دلته زمونږ دا شهریت چې دی، هغې زمونږ قام مفلوج کړی دی، او په دې وجه دې خلکو مونږ غلامانو ساتلو. مونږ پورې مزاق کوي، څوک وایي پښتانه چې دي نو دا د نسوارو خلک دي، څوک وایي دې اردو نه شي ویلې، څوک وایي که شل کاله. زه ولې اردو وایم؟ زما سره خپله ژبه شته دی، شپږ زره کاله تاریخ لري، غني ژبه ده، او زه غواړم که علم عام شي، که د دې ځای خلک پرمختګ وکړي، ساینس او ټیکنالوژي کې مونږ مخکې لاړ شو، خپله ژبه دې مونږ رونسو، خپل قام دې مونږ رونسو. او هغه خلک چې هغه خپل ژبه نه وایي، د نورو ژبه وایي، د دې مثال یو ډېر لوی دانشور داسې ورکوي چې ته چاله بادام ورکي او سره د پټونو هغه ته وایي چې دا خوره، نو دا انګریزي ده، دا اردو ده، او خپل ژبه دا ده چې دا بادام ورله مات کړي او دا مغز ورله ورکړي چې دا خوره. ته په هغې باندې پوه شي، ته چې په کومه ژبه کې خوب وینې، په کومه ژبه کې خپل احساس ښه ترجمه کولی شي، په کار ده چې ته په هغې کې مخکې لاړ شي. نو دا ژبې چې دي، انګریزانو څه وکړو، خو محنت یې وکړو د خپلې ژبې سره. مونږ تېره رسوله، که مونږ او تاسو غوندې ځوانان د خپلې ژبې سره محنت وکړو، دا به مونږ دنیا ته ورسوو. نو افغان مې تخلص دی، دغه مې قام دی، او پښتو مې ژبه ده. نو باید چې دې کې زه کنټریبیوشن وکړم، دا د دې په ما باندې حق دی او دا زما فرض دی. ډېره زیاته مننه افسر افغان بھائی، خوشحاله اوسې، الله یې ټول عمر داسې کامیاب ساته.
او بیا به هم ملاقات کو ان شاء الله چې بیا هم پروگرام کو داسې سوغ بعد او داسې نوی غزلونه شعرونه را تیار کړي چې بیا خپل کتونکو ته ډالې کو. نو مونږ اجازه وغواړو د خپل کتونکو نه څنګه مخخره بالکل مخخره یو شعر سره مونږ یو اختتام وکړو څنګه مخخره صحیح ده خیری شعر ورته ډالې کړي چې بس امداد خلیل صاحب زمونږ ډېر تکړه ملګری دی داغه په دې شعر به خپل د نننې بانډار راغونډ کړو ډېر خوشاله یم چې تاسو ځوانان اوس هم د شعر او د ادب سره مینه لرئ دا زمونږ د قام ګټه ده. امداد خلیل صاحب لیکي وایي قتل غزل غزل کړي او خندا غزل غزل کړي قتل غزل غزل کړي او خندا غزل غزل کړي د یار خو چې سړی هر ادا غزل غزل کړي او یارانو که زما په دعاګانو باندې کیږي الله خو دې دا ټوله پښتونخوا غزل غزل کړي. خوشاله اوسئ. ډیره مننه خپلو کتونکو ته که ویډیو ګوري نو شعر هم کوي د ادبي پروګرام نن راغون شو نو موږ لرا کوي افسر افغان بای لرا کوي اجازه د الله پامان.